السلام علیکم ویلکم ټو مای یوټیوب چینل. نن به مونږ ویو ډیسارډر آف نروس سیسټم. دا زمونږ آخري لیکچر دی په نروس سیسټم باندې. نو ډیسارډر آف نروس سیسټم زمونږ چې کوم نروس سیسټم دی د هغې مختلف کمې بیماریانې دي. تاسو بک کې دي اپیلیپسي او پیرالیسس. نو اولنی مونږ ویو اپیلیپسي دې ته فټس یا میرګي یا سیجرز هم مونږ ویو. فټس غوټې راتله، میرګي کوم پښتو کې خلک چې وایي د انسان باندې میرګي مرض دی، نو دا هغه اپیلیپسي چې ده هغې ته میرګي مرض وایي. This is a type of functional disorder of the nervous system in which suddenly excessive discharge of nerve impulse take place from the brain. دا یو داسې ډیسارډر دی چې په دې کې زمونږه برین چې کوم دی د هغې نه یو دم اکسیسیو ډسچارج آف نر امپلسز وشي. مطلب نر امپلسز چې کوم دي که نه سیګنل هغه یو دم زمونږ د برین نه ریلیز کېدی شروع شي. دا د ټول برین نه هم کېدی شي، دا د برین د یو سایډ نه هم کېدی شي، په یو خاص پارټ کې هم کېدی شي. یو وړوکی ځای هغه ځای کې څه چاپ ماپ جوړ شوی په برین باندې، نو د هغه ځای نه هم ریلیز کېدی شروع کېدی شي. نو دا مختلف ځایونه شروع کېدی شي، پوره برین نه هم دا شروع کېدی شي. نو دا نر امپلسز زمونږ د برین نه ریلیز کېدی شروع شي او هغه څه وکړي، هغه موږ ته دا چې کوم فټس دي یا اپیلیپسي دي دا مرض وکړي. نو چاته چې اپیلیپسي نو هغه په بره دماغو کې څه نه څه مسله وي، د هغې د باندې نه دا نر امپلسز په یو ځای باندې اکسیسیولي یو دم شروع شي. لکه میرګي مریض خو چاته پته نه لګي کنه چې په ده باندې به اوس غوټه راځي، خو یو دم ناڅاپه شروع کېږي که نه، ناڅاپه پې غوټه راشي او یو دم په ځمکه ورغړي. یا که چېرته مطلب بل څه کار کوي نو هغه ځای کې ګډوډ شي او په ځای باندې راورغړي، څه هم کېدی شي هغه سره. دا اپیلیپسي هر ټایم راتلی شي، دا په گیم کې هم راتلی شي، ډرایوینګ ټایم کې هم راتلی شي، پیپر ټایم کې هم راتلی شي، هسې کلاس کې سبق ته ناست هغه ټایم کې هم، واک ټایم کې هم، هسې ولاړې هم، ناسته باندې هم. نو دا سډنلی د دې ټایم نه معلوم، خو یو دم بس برین کې بره اکسیسیو امپلسز، لکه دا برین دی که نه، یو دم داسې امپلسز شروع شي. نو هغه امپلسز څه وکړي زمونږه باډي کې دا اپیلیپسي یا پیټس چې دي دا جټکې شروع کړي. د abnormal burst of impulse from neuron which cause the body to behave strangely are called seizures. دا یو برسټ غوندې وشي، یو دم داسې جټکه غوندې ورکړي دا امپلسز. دا په یو ځای چې دا امپلسز راشي زمونږه نیورانس چې دي هغه زمونږ باډي کې چې دی په هغې کې دا خواره شي او دا زمونږ باډي یو سټرینج بیهیور کوي، عجیبه غوندې بیهیویر کوي. کله چې جټکه په چا راشي نو هغه څنګه وي، داسې لاسونه یې رپېږي او دغه چې لاړې رابهیږي او خوله ورسره څونې ګډه وډه کېږي، د هغه سترګې ګډې وډې کېږي، وجود یې ټول سخت شوی. نو سټرینج غوندې عجیبه غوندې بیهیویر دې ټایم کې د انسان کوي. دې ته سیجرز هم وایي. people generally call it fits. دې ته نارملی فټس ویلی کېږي. some epilepsy patients simply experience an odd feeling. بعضې اپیلیپسي مریضان داسې چې هغو ته یو داسې عجیبه شانې فیلینګ صرف وشي، خو هغه دونې نه وي چې هغه انسان خراب کړي په ټایم ورغړی یا څه. ناڅاپه به داسې ناست دي په خپل ځای باندې، لیپټاپ ته ناست دي، بک ته ناست دي، ناڅاپه به یې چې دی نو دا سترګه په رپېدو ولګي او ده ته به پته ولګي چې ما ته جټکه وشوه د دې اپیلیپسي. یا به چې دی ناڅاپه د هغه داسې یو لاس چې دی داسې په رپېدو ولګي، نو هغه به پوه شي چې دا ما ته چې دی اپیلیپسي دی. نو بعض ټایم کې داسې اډ بیهیویر هم کېږي. بعضې ټایم کې داسې چې هغې کې شیکینګ اف د باډي شروع شي، ټول وجود به رپېږي، ټول وجود به ګډوډ کېږي او دا انسان چې دی کانشیسنس دی چې دی خپل هوش حواس هم په دغه ټایم کې ختم شي. نو اپیلیپسي ډېر ښه ټایپس دي، څو کې چې دی هوش حواس یې ختمیږي، څو کې نه ختمیږي. نو دلته دی وایي چې هوش حواس د دې اپیلیپسي مریض هم په بعضې ټایم کې ختم شي. باډي څه شي ریجډ سخته شي او سټیپ او ریجډ مطلب سخت شي. د پیشنټ هینډ آر کلینچډ، لاسونه څه وشي داسې لاسونه جوخت نیولي داسې، ټیک ده. نو دا لاسونه جوخت نیولي کلینچډ شوي. and they frequently bites their tongue، او خپله ژبه چیچي. نو په دې کې څه کارونه شو اپیلیپسي کې، د وجود به ټول رپېږي، د چې کوم هوش حواس دي هغه به لاړ شي، دی به په ځان نه پوه، وجود به یې سخت شوی، لاسونه به یې جوخت یو بل سره داسې کړي، داسې لاسونه به یې داسې جوخت نیولي، دا څه شو کلینچډ. او خپل ژبه چې دی دا به چیچي. چې کله اپیلیپسي مریض وي هغه خوله پکې ډېره وهي، نو هغه ټایم کې ته بیا وروسته چې دا ټیک شي ته یې معلومات وکړه د ده به ژبه د چیچلي خپله. نو دا ټنګ بایټس پکې هم ډېر کېږي. epilepsy may be caused by change in the brain due to genetic reason. بعضې خلکو جینز کې مور پلار ته اپیلیپسي وه
مور پلار کې چاته نو ماشوم ته وشي، بیا د هغه ماشومانو ته داسې جینیټیکلی هم راتلی شي. یا سیویر هیډ انجری، سر چې دی هغه زخمی شو، نو په سر کې په دماغ باندې چاپ ماپ جوړ شو، د هغې د وجې نه هم سټروک وشو، پالج چاته وشو، نو هغه ته هم بیا وروسته اپیلیپسي کیدی شي. د برین انفیکشن مطلب مننجایټس چې دی دا برین باندې چې کوم ممبرینز دي مننجیز، د هغه مننجیز چې کوم انفلیمیشن دی د هغې چې کوم زخم جوړ شي نو هغې ماشوم ته هم اپیلیپسي یا سیجرز کیدی شي. ډرګ ابیوز چې مختلف دوایان استعمال کی د هغې د وجې نه هم اپیلیپسي کیدی شي. In the treatment for epilepsy, seizure are controlled by anti-epileptic drugs. دې لپاره بس موږ څه کوو؟ انټي اپیلیپټیک ډرګز به استعمالو. مطلب اپیلیپسي ده نو انټي وایي اپوزیټ انټي اپیلیپټیک ډرګز چې هغه د اپیلیپسي بند کی، ختمولی خیر نشي خو دا اپیلیپسي به پریونټ کی. نو چې دا دوی څوک خوري بیا نو هغه ته به اپیلیپسي نه، خو چې دوی خپله پرېږدي نو هغه ته به یودم بیا دا جټکي شروع کیږي. نو دا دوی ډېر ریګولر بیا موږ ورکوو. نو دې اپیلیپسي انټي اپیلیپټیک ډرګ سره خو دا ختمیږي نه، خو دا کنټرول وي. اوس دا یو انسان دی، دا تاسو ځان زده کړئ چې یو انسان دی هغه ته اپیلیپسي وشو نو تاسو به څه کوئ؟ تاسو به دوایانې خو نشئ ورکولی دې ټایم کې که نه چې دی ټیک کړو موږ. جنرالي به تاسو دا کوئ، دا عام چې کوم پروټوکولز دي خوله کې به دې انسان ته هېڅ هم نه غورځوئ. بعضې خلک چې دی اوبه ورکوي ورته، بعضې ورته پته نشي ټاپي خولې ته ولي، څه نه څه چلونه کوي، نو دا خولې ته به هېڅ هم نه ولئ د ده، ځکه چې دی بیا چې څه شي خولې ته د ده لاړ شي نو دی به چې دی خپل جبه چیچي، نو دا نه دی پکار. بل به موږ دا ګورو چې دا څونه ټایم دی بېهوشه دی، ځکه چې که موږ پسې بیا ډاکټر له دی بوځو چا له بوځو نو چې موږ اته ووایو چې دی دونه ټایمه پورې بېهوشه و. او چې کله بیا دا سیجر ختم شي که نه نو هغه ټایم کې بیا هیلپ موږ وغواړو، چاته ووایو چې دې انسان ته سیجر شوی دی. یا که سیجر نه ختم شوی، دا بیهوشي نه ختمه شوي، دا جټکه نه ختمه شوي نو هغه ټایم کې موږ هیلپ غوښتی شو. د سر لاندې به د ده داسې څه بالغ مالغ څه شیز به لاندې کېږي که نه، کمبل ممبلې سمي، نو هغه به د ده سر لاندې کېږي، ځکه چې دی دا سر خپل راچوي نو دا نور په ځمکه باندې خرابېږي. او که کپړې د ده ډېرې سختې او دی ځان سم لکه داسې جوخت کړی نو کپړې به یې څه کوئ؟ یو دم به ترې کپړې چې دی لوز کوئ. لوز کول مطلب هغه ګیندې مندې ترې لر کوئ، وایشلوئ زره، نو کپړې به یې لوز کوئ او داس په یو سایډ باندې به یې سملوئ. داسې سیده به بالکل نه پروت چې اسمان طرف ته یې خولئ، یو سایډ ته به یې سملوئ. د سایډ سملولو فایده دا ده که چېرته د دې دا خو بېهوشه دی که نه، دته خو اپیلیپسي ده، نو د ده د معدې نه چې کوم خوراک دی هغه راوخیږي او دی بهر تونه کړي هغه خوراک، او هغه خوراک لاړ شي زمونږ د دغه چې د ټریکیا ته، ټریکیا نه لنګس ته لاړ شي، نو دې انسان ته چې دی نمونیا کېږي او دا ډېره زیاته خطرناکه نمونیا دی، انسان مړ کېږي هم. نو دا به څه کوئ؟ سایډ ته به یې سملوئ. نو دا د دې طریقې شو. بیا بل دی پیرالیسس، زموږ ټاپک پیرالیسس وایي پالش ته. نو پالش د مختلف وجو نه کېږي. دا پیرالیسس از ا واسکولر ډیزیز اف برین، دا زمونږ برین چې کوم ویسل دي، کوم آرټریز وینز، د هغې بیماري ده. هغه آرټریز وینز کې څه مسله راغله نو موږ ته به څه کېږي؟ پالج. فرض که د چا ډېر زیات بي پي های دی نو هغه ټایم کې څه کېږي؟ د ده سر رګونه وشلېږي، دا موږ ته څه کوي؟ پالج کوي. نو اوس پالج د څه وجو نه کېږي؟ تاسو ته وایم it occur when either a blood clot is stuck in the fine blood vessel of the brain or due to rupturing of the blood vessel in the brain. دغه دوه خبرې یادولې، د دې وجې څه دي؟ دوه خبرې. یا زمونږ بلډ یو کلاټ جوړ شو، بلډ چې دی هغه په یو ځای باندې جم شو په وجود کې څه ځای کې، هغه جم شوې وینه چې ده هغه بره لاړه شي زمونږ برین ته، هلته یو آرټري کې ونښلي او آرټري کې چې دی داسې ونښلي چې آرټري بالکل بلاک کړي، نو مخکې به څه کېږي؟ بلډ به نه ځي که نه، نو هغه ځای ته چې بلډ مخکې نه ځي نو هلته به څه کېږي؟ هغه ځای به مړ کېږي، دې ته وایي انفارکشن. انفارکشن مطلب چې هغه ارګن مړ شو، د برین هغه حصه مړه شوه چې هغې ته بلډ نه ځي. نو یو دا وجه شوه چې برین ته بلډ بند شي د کلاټ د وجې نه، د بلډ کلاټ د وجې نه، نو هغه ځای مړ شي نو پیرالیسس وشي. دویم وجه دا چې بي پي ډېر زیات های دی د یو انسان، د هغه بره د سر رګونه وشلېده، رپچرینګ وشو، نو د هغې د وجې نه چې کوم دغه وشي بره رپچرینګ وشي نو هغې د وجې نه موږ سره پیرالیسس کېږي. نو دا دوه مین وجې شوي، یا وینه بنده شي یا چې د وینه هلته چې رګونه دي وشلېږي، نو دې دوه وجو نه پیرالیسس کېږي. This cause damage to the part of the brain. زمونږ د برین حصې ته ډیمیج ورکړي، یا یې مړه کړي یا پې له پاسه وینه پراته وي، چې رپچر وشي نو وینه به پراته وي، او چې بلډ کلاټ لاړ شي نو هلته به څه وشي؟ هلته به مړ شي هغه ځای.
This damage may be permanent or temporary. دا permanent هم کېدای شي temporary هم. لکه د پالج مریضان به تاسو کتلي بعضې نیم ټایم کې د پالج مریض چې هغه واپس بیا ټیک کېږي، هغه بیا ځانه ګرځېده او دا هر څه کولی شي. بعضې پالج مریض داسې چې هغه یو ځل سملی نو هغه بس بیا د کاره وتی، هغه بیا ګرځېده او واپس د هغه چې کوم نارمل اکټیویټیز دي هغه خپل ځای له نه راځي. As a result, the part of the body controlled by the affected part of the brain stop functioning. که د برین کم حصه مندیم دا چلو شو سټروک چې کوم هغه وشو، هغه په یا اسکیم یا دغه وشو بلډ ورته بند شو، بلډ کلاټ د وجې نه یو حصې ته یا رپچر وشو په هغه ځای، نو باډۍ هغه پارټ به چې دی بیا کار نه کوي. لکه فرض کړه زمونږ لیفټ برین دی هغې باندې سټروک وشو، سټروک ورته وشو، سټروک مطلب پالج، بلډ ویسل چې دی یا رپچر شو یا ورته وینه بنده شوه، نو زمونږ لیفټ برین چې کله دا چلو شي نو زمونږ د رایټ سایډ باډي چې ده هغه به ټول کار پرېږدي، ځکه لیفټ سایډ زمونږ رایټ سایډ کنټرول کوي که نه. یا که رایټ سایډ برین کې دا چلو شو نو هغه به لیفټ سایډ باډي زمونږ کار پرېږدي، نو چې کم پارټ افیکټ شي نو هغه ځای به کار پرېږدي. The patient of paralysis is unable to move the muscle of one side of their body or both side. یا د یو سایډ باډي مسل چې دي هغه به کار پرېږدي یا به دواړه سایډ. پیرالیسس may also affect the arms or the legs. آرمز او لیګس چې دي دا هم افیکټ کوي، دا افیکټ کوي که نه. چا ته چې پالج وشي لاسونه خپې بیا دونې صحیح کار نه کوي، بیا هغه خلکو نیولی او ګرځی او پوره قصه یي. سم ټایم وول باډي مختلف ټوله باډي هم پیرالیسس کېدی شي، لکه که په ټول برین ته وینه بنده شي یا که ټول برین باندې رپچر وشي وینه خوره شي نو هغه انسان څه کېږي ټول باډي کار پرېږدي او مړ شي. There is currently no cure for paralysis. د paralysis دپاره څه علاج داسې نشته چې paralysis بالکل چاته وشي او هغه بالکل ختم شي، یو دم علاج ولو که ګولۍ مولۍ او ستنې منې ووه داسې هېڅ هم نشته. دا به څه کېږي، دا به انسان چې دی دا به په خپله ورو ورو ټیک کېږي، خو بعض انسان ټیک کېږي، بعض انسان پرمننټ هغه ته مسله شي وي نو هغه بیا نه ټیک کېږي. دله به څه کوئ فزیوتراپي ورکوئ. فزیوتراپي چې کوم ورزشونه دي مالش وغیره ورزشونه دا به ورکوئ چې د ده دا ویک مسل چې دي هغه امپروف شي، د هغې هغه مسل واپس پاور راشي. موبیلیټي ایډز مختلف چې کوم د ګرځېدو لپاره څیزونه دي، ویل چیر او ارتوسس بریسز ډیزاین ټو امپروو د فنکشن اف لیمز. دا هغه خپو ته چې کوم هغه داسې بریسز غوندې لګېدلي نو هغه خپو فنکشن چې دی امپروف کوي. نو دا مختلف کارونه به دله کوئ فزیوتراپي وغیره. نننی زمونږ ټاپک اپیلیپسي یو وشو یو پیرالیسس. نو اپیلیپسي او پیرالیسس دا ریډ کوئ نو دې نه به تاسو چاته فایده ورسوئ. نننی ټاپک زمونږ پوره شو. تھینک یو فار واچینګ اینډ سټی ټیون فار د نیکسټ لیکچر. نوی چپټر به مونږ شروع کوو نو زه کوشش کوم چې نوی چپټر ستاسو ریسپیریټري سیسټم شروع کړم. تھینک یو او دا یونټ چې دی کمپلیټ شو. الله حافظ.